سلامونه په یارانو د ژوندون په هر پړاو کې هم خلوص هم پرزوینه. دا پیغام د محبت دی، دا پیغام د انسانیت دی. ارادي چې وي غختلی او چت غرونه راټیټیږي، دا منزل د منزلونو لک جذبه غواړي د زړونو. دلته ګټه په لیاقت او په هنر شي، څوک غواړي چې میلیونر شي. محترمه کورنیو، د اریانا نړیوال ټلویزیون خاصو مینوالو د میلیونر شو ډګر کې ما سره تکړه ځوانان بیا په دې شپه کې په نوي جوش په نوي امید راغلي دي. هر څوک په دې ارمان راځي. زه دعا کوم چې الله پاک دې ټول میلیونر کې بختور وي، ځکه چې هر یو په دې انتظار راځي چې زه به څه پیسې ګټم، علم پوهه ځان سره راوړي. عقل پال کمپیوټر دی درله نن شپې ته معرفي کوم چې څوک دی په امید په ارمان. حکیم کندهار، ناصر میدان وردک، مرسل کاپیسا، یوسف میدان وردک، نجیبہ هلمند، خالد کاپیسا، خسرو بلخ، محمد رضا غور، مصطفی غزنی. ماشاءاللہ خرغلاس شي، خوش آمدید، خوش کلنگیز، ویلکم. سوال په سوال دی، جواب راکا جواب کې کمال دی. تکړه خلکو د پاره یو ګول ماګول سوال راځي. عقل پال کمپیوټر ګول ماګول سوال سرګن کوي. د ملکونو نومونه په الف با ترتیب کړئ. په لږ وخت کې ګوتې تیرې کوي. وخت شروع کیږي. رومانیا، آلمان، فلیپین، برازیل. اوهو د ټولو ګوتې تیرې ښکاري. څوک دی بختور؟ صحیح ترتیب ګورو. د ملکونو نومونه په الف با ترتیب کړئ. صحیح ترتیب دا آلمان، برازیل، رومانیا، فلیپین. دا صحیح ترتیب دی. طلایي حقدار چوکۍ ګټونکې. اوهو دا خو ډېر کسان دعوه لري. څوک دی اصلي حقدار د دې شپې؟ بختور مرسل خرغلاس ستړي مشئ. خوش آمدید، ستړي مشئ. ځان باور لرئ؟ بله. تم غواړئ چې میلیونر شئ؟ هرچی که خدا بخواه. چه احساس میکنید به اینجا رسیدین؟ بسیار احساس خوشی میکنم. ماشاءالله ډیر ښه. زه درته دعا کوم چې سوال جواب کې بختور شي. راځه مخامخ سوال جواب کو. محترمه کورنۍ، مرسل چې مورجانې مو سره راغلی د سوال جواب کې ډګر کې، نو ډېر زیات ښه راغلاست ورته یو. نو دې اړیکه نیولې ده او دې حد ته راورسېدل. 10 تنانو کې تاسو 9 تنانو کې ماشاءالله. زه تاسو دعا کوم چې پیسې ډېرې وګټئ. سیاسی دعا میکنم بر شما و جالبی است که مادر جان آمده. دعای مادر بسیار چیز می باشه. همین که مادر آمده. سلام علیکم مادر. سلام علیکم. چطور هستین؟ تشکر، شما خوب هستین؟ تاسو خواسته جوړه ستړي مشي بیا. تشکر. چی احساس میکنی مادر؟ بسیار خوشی. دخترک تو اینجا رسید بسیار گپ بسیار خوشی میکنم که در این مرحله کامیاب شد که بتانه میلیونر شه. آرزوهای خود برسه. ما هم دعا میکنیم برش. تشکر. دعای شما بسیار کار میده. تشکر. دیگه چیزی گفتنی دارین مادر؟ چطور برنامه خوشت میاد؟ برنامه رو تماشا میکنی؟ بله، برنامه دلچسب دیدنی همیشه تعقیب میکنیم. خب بسیار خوب. همراه صحبت میکنیم بازم. نو خودت چی احساس میکنی؟ سه احساس که من بسیار میخواستم در برنامه اشتراک کنم. بسیار وقت پیش من ثبت نام کردم. دفعتاً که خبر شدم که ما در اینجا انتخاب شدیم، بسیار ایت نفهمیدم که چه قسم یک حالت به خود گرفته بودم. دا ټولو د پاره څوک چې په هر ولایت کې اوسېږي هغې دپاره دا ډګر د سوالونو جوابونو دی او هر څوک راتلی چې سوال جواب وکړي اړیکې دې ونیسي را دې شي. عقل پال کمپیوټر وایي چې دې ډګر کې راغلی نو زما څه خاص شرایط دي. برنامه را خو زیات تماشا کړي، شرایط هم خبر است. 15 سوال است، 15 سوالونه دي. په سمه توګه به جواب ورکړې. په زیر و زبر 3 پړاوونه دي. لومړی پړاو د 100 افغانیو څخه شروع کیږي تر 1000 افغانیو پورې. دویم پړاو د 1000 افغانیو څخه تر 2000 افغانیو پورې. دریم پړاو د 2000 افغانیو څخه تر 1 میلیون افغانیو پورې. 1 میلیون افغانی بسیار چیز است. چک داده میشه برای درست است. دې سه مرحله د دریو پړاوونو کې ته کولای شي چې 50 استعمال کې یو ځل لپاره دوه غلط ځوابونه یې سکیږي، یو صحیح او غلط پات کیږي. ټلیفون کولای شي
ته کولی شي چې تالار ملګرو څخه په فیصدۍ کرایه وغواړي. نور زه ستا کوربه، ستا هوست، ستا دوست، ستا ملګری. صحیح است؟ تو فکر کو از فامیلیتون هستم. درست است؟ درست. دیگه سوال جواب آغاز کنیم. شروع. بگو ما آماده هستم. ما آماده است. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عقل پال کمپیوټر بسم الله الرحمن الرحیم سوال جواب کو. بسم الله. لومړی پړاو کې تاسو قدم کېښودو. د لومړی پړاو لومړی سوال اسانه سوال تاسو ته راځي. عقل پال کمپیوټر څرګند کړئ سوال. خدا بوات یارت سندره د کوم سندرغاړي ده؟ ماشاءالله هنري سوال راغی. فرهاد دریا، منگل، ناشناس، احمد ظاهر خدای بخلي. گزینه چهارم احمد احمد ظاهر. ظاهر. د احمد ظاهر په ویاړ بالکل صاحب سوال جواب بالکل صحیح دی. ماشاءالله ډیر ښه. هنري سوال خپل سوال راغی. عقل پال کمپیوټر دویم سوال د 200 افغانیو په ارزښت څرګند کړئ. د پاکستان د پیسو واحد څه نومي؟ چیست؟ افغانی، روپیه، ین، ریال. افغانی، روپیه، ین، ریال. گزینه دوم روپیه. روپیه، 1 روپیه. بالکل صحیح دی تاسو جواب بالکل صحیح ماشاءالله. 200 افغانی 300 افغانیو د لپاره سوال چمتو دی. وی پوښتم وپرسیم 300 افغانیو د لپاره سوال څرګند کړي. د افغانستان د حقوق بشر اوسنی مشر څوک دی؟ سیما سمر، شکریہ بارکزئی، حبیبہ سرابی، فاطمہ گیلانی. گزینه اول سیما سمر. شکریہ بارکزئی نیست. سیما سمر مطمئن نیست. بسیار چالاک هستی. شکریہ بارکزئی نیست. د افغانستان د حقوق بشر او اوسنی مشر څوک دی؟ سیما سمر، شکریہ بارکزئی، حبیبہ سرابی، فاطمہ گیلانی. گزینه اول سیما سمر. مطمئن هستی؟ مطمئن. سوال بسیار آسان است. تناشی که سوال اول بری مطمئن هستی؟ عقل پال کمپیوټر سیما سمر ندی مطمئن ندی. بالکل صحیح جواب ماشاءالله. 300 افغانی. عقل پال کمپیوټر 500 افغانیو د لپاره سوال چمتو کړئ. د بالیوډ د فلم جوړولو لویه کمپنۍ په کوم هیواد پورې اړه لري؟ جوابونو کې راځي امریکا، انګلستان، هندوستان، آلمان. بولیوود طبعا از هندوستان است. هندوستان. گزینه سوم هندوستان. بالیوود میری هند خوش داری بریم. خوش دارم. یک چکر خدا بریم. خواسته باشه میرم. عقل پال کمپیوټر تاسو نه اجازه اخلو زو هندوستان ته. بیا هم سوال جواب وکړو. فلمونو کمپنیګان ډېرې زیاتې دي نو بیرته راځو میلیونر ډګر کې سوال په سوال جواب راکړه. جواب کې کمال بیرته راځو لنډه د مینه پس څوک غواړي چې میلیونر شي؟ خراغلاس ستړي مشئ، خوش آمدید، خوش کلنګیز، ویلکم. درته رانځي محترمو کورنیو د میلیونر شو خاصو مینوالو. میلیونر شو کې موږ سره مرسته کړې د افغان بي سي مخابراتي شرکت، د کامیر هوایي شرکت، د اریانا نړیوال ټلویزیون د لارې تاسو میلیونر شو ډګر کې وګورئ. یو پیغله سوال جواب کې راست دا وایي چې د بالیوډ د فلم جوړولو لویه کمپنۍ په هندوستان کې ده. دی 500 افغانی ګټي، 500 افغانی برنده میشین. فکر میکنی جواب شما بالکل درست است. ماشاءالله ډیر ښه. عقل پال کمپیوټر د دې پړاو آخري سوال 0 افغانیو د لپاره سوال څرګند کړئ. د ملګرو ملتونو د ټولنې اوسنی مشر څوک دی؟ سوال دی. جوابونو کې راځي کوفی عنان، پطروس غالی، اوتانت، بان کی مون،
ملګرو ملتونو سوال نورو مشکل کیږي بسیار زیات متوجه باشی سه وسیله کمکی در اختیار شما سه وسیله کمکی یعنی 50 تلیفون کولای شي او د تالار ملګرو څخه مرسته کولای شي از گزینه 3 و 4 یکیش تشویش است کما که بلند صحبت کو از گزینه 3 و 4 یکیش باید باشه من شک دارم 50 میتونی تشویش تا کم بسازه استفاده کنی کولای شي 50 استعمال کی دوه غلط جوابونه سکی یو صحیح یو غلط پات کیږي گزینه 4 بان کی مون فکر تشویش نکو گزینه 3 مادر جان چی فکر میکنه مادر دمی وقت چی تشویش میکنی تشویش دارم زیاد دعا کو برش دیگه چیزی گفته نمیتونی من انتخاب کنم اگه اجازه شما باشه شما صرف دعا کده میتونی تاسو دعا کولای شي خب گزینه 4 بان کی مون 50 رو استفاده کو دو غلط جواب روش میشه همین 4 با اگر اشتباه توکل کردی- خدا انشالله که چرته اشتباه دی وکړه غلطي وشوه بیا د ډګر نه ځې بیا ما سره خدای پاماني کوي 50 استعمال کا مطمئن است که 50 استفاده نمیکنی بانکی مون ام. عقل پال کمپیوټر بانکی مون درست چیز درست است درست است آفرین ډیر ښه زر افغانۍ آفرین ماشاءالله ماشاءالله مادر جان چی میگفتی این گزینه 4 ما انتخاب میکنم براش خب یعنی خودت ورخطا شدی که ها اشتباه نکنم اشتباه نکنه بله بازم گفتم دعای تو کار میتنی تشکر بله ماشاءالله بسیار ذهین است من دعا میکنم برش سوال کما که پیچیده بود خیر است پیش میریم درست است عقل پال کمپیوټر دویم پړاو کې قدم وکړو بسم الله الرحمن الرحیم دویم پړاو کې څوک غواړي چې میلیونر شي مرسل غواړي چې میلیونر شي د کاپیسا څخه ماشاءالله عقل پال کمپیوټر 2000 افغانۍ د لپاره سوال سرګن کړي د محمد ظاهر شاه د پلار نوم کوم دی جوابونو کې راځي حبیب الله محمد نادر شاه محمد هاشم خان امیر امان خان سوال نورو مشکل کیږي خو ته ډیره هوښیار یې 50 استعمالولی شي که چېرته تشویش کې چای بسکت چی دوست داری؟ فعلا هیچ هیچ چیز هم دوست نداری؟ سوال نورو مشکل شد فکر میکنم محمد نادر شاه نادر شاه فکر میکنی چند فیصد 80% عقل پال کمپیوټر نادر شاه ندی مطمئن دی کلو پکې ستاسو جواب غلط محمد هاشم خان صحیح جواب نه ده نه دی محمد نادر شاه صحیح دی ډېر ښه وګوره ماشاءالله 2000 افغانۍ دې وګټلې ډېر ښه با جرأت یې چې نه ډېر ښه دعا درته کوم دعا میکنم بر زیاد پیسه برنده شی درست است آفرین مادر دعا میکنم خب 4000 افغانی 3000 افغانی د پاره عقل پال کمپیوټر تور تیارا کا عقل پال کمپیوټر 3000 افغانی د پاره سوال سرګن کړي که یو جسم په ډیر وخت کې خپل موقعیت بدل نه کړي دا جسم په کوم حالت کې دی
جوابونو کې راځي حرکت، جامد، سکون، مای. که یو جسم په ډیر وخت کې خپل موقعیت بدل نه کړي، دا جسم په کوم حالت کې دی؟ اگر یک جسم در بسیار وقت موقعیت خود تغییر نده، این جسم با کدام حالت است؟ گزینه سوم سکون. حرکت، جامد، سکون، مای. سکون. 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 عقل پال کمپیوټر دا ماشومه ډیره ذهینه ده، ما زیات شوخی نه میکنم که ورخطا نشوي. نه نه نه. سکون کلوب کوي عقل پال کمپیوټر. یکی درست است یا غلط است؟ زو لنډه دمه ته کجا را خوش داری؟ وقفه. کجا نه چی را خوش داری کجا بری؟ وقفه را خوش داری؟ زیاد وقفه بگیریم. محترم کورنۍ د دې وقفې ډېره خوښیږي، هر ساعت وخت یک وقفه تو نه میگیری. بگو پښتو کې یو لنډې دمې ته زو بیرته راځو. بگو یو لنډې وقفې ته ځو بیا راځو. محترم کورنۍ لنډې دمې ته زو بیرته راځو. غواړي چې میلیونر شي. خلاص سړی مشي، خوش آمدید، خوشگل انگیز، ویلکم زړه ته رانږدې محترم کورنۍ په هیواد کې هستی او که د هیواد څخه بهر. سوال جواب کې یو تنکۍ ځوانم جنۍ ناسته ده ما سره، وایي چې زه هم غواړم چې میلیونر شم. او پوهېږي ډېر جالبه خبره دا ده چې دی ناسته ده او پیشو یې ساتلې ده ځان سره. محترمو کورنیو، د میلیونر شو کې موږ سره مرسته کړې ده د افغان بي سیم مخابراتي شرکت، د کامیر هوایي شرکت چې مختلفې مملکتونو ته ځایونو ته سفر کوي، مرسته یې کړې. مننه کوو ترې، شک نگاه کردی؟ تقریبا 4 سال میشه. 4 سال است فعلا. رنگش سفید است یا سیاه است؟ از دوش سیاه سفید. چرا؟ سیاه سفید رنگ هم زیاد دوست دارم. ما هم خوش دارم. ما هم سیاه سفید پوشیم، ما پیشک وارد معلوم نمیشیم برای. خب جواب شما بالکل غلط نیست، درست است. ماشاءالله ډیر صحیح. سکون. 3000 افغانی دو ګټل. ډیر ښه. 3000 افغانی دو ګټل. ما به خاطر پرسان کردم که یک چیز ایره چی میگن شما؟ یه خانقاه. ای بالا میشه. ما گفتم اگه خرگوش نگاه کردی، خرگوش ور یگان یک بالا میشه، یکیش پایین میباشه، یکیش بالا میباشه. خیلی پشکم تیگا داره. گوش داره. گوشش بلند میباشه پایین. بلند میباشه. ای بلند نشه که کار ما خراب نشد. درست است؟ خب دیگه چی احساس میکنی؟ خوش هستی؟ خوشحالی؟ بسکی چیز کی بسکت؟ ها؟ قهوه. قهوه. عقل پال کمپیوټر قهوه تیار کا. 8000 افغانیو د پاره عقل پال کمپیوټر سوال څرګند کړي. د بلاروس د هیواد پخوانی نوم کوم یو دی؟ نام سابقه بلاروس چیست؟ کدام است؟ سونشن، نمشا، آنام، سپینا روسیا. چی فکر میکنی؟ سوالات زیاد مشکل شد؟ یک ذره مشکل است. مشکل است؟ بلاروس. سپین روسیه؟ سپینا روسیا یعنی روسیه که سفید است. سفید. یک جای از برش گفته میشه سپینا روسیه. روسیه چه وسیله کمکی امانت است از شماست. 50 کولای استعمال کی. टेलीफोन کولای شي استاد، معلم صاحب، ډاکټر صاحب، انجینر صاحب، مولوی صاحب. چی فکر میکنی؟ ما د جوابات سپین روسیه. سپین روسیه. بشکل سفید است، کما که به این خاطر تو سفید زیاد میگی. توکلی. نصف سیاه نصف
سفید حالا فکر کده حتما یه نصف سایز نصف پنجو استفاده کو ما برته مشوره میدم استفاده میکنم. عقل پال کمپیوټر 50 استعمالي دوه غلط ځوابونه ایسته کوي یو صحیح او غلط پرې دی سونشن سپینا روسیا گزینه خطرناک شد نه تشویش است چی تشویش امی سوال شک داشتم همون شک که داشت شیوس شد کدام کی است سپین روسیه سپینا روسیا عقل پال کمپیوټر شمای ته پد کو بگو مطمئن هستم الله اکبر الله اکبر عقل پال کمپیوټر سپینا روسیا کلوب کی مادر بله گفتم چی احساس میکنی مادر در این سوال جواب فعلا خواه احساس خوشی میکنم دخترک اینجا چیتا خودت هم خطا شدی بله طبعا خطا میشدم چی فکر میکنی در اینجا درست است فکر میکنم درست فکر باشه. میکنی درست است بله مادر خوب دم و دعا داری با من کمک دعا کو بچم ستاسو جواب بالکل صحیح دی ماشاءالله سپینا روسیا ډیر ښه ماشاءالله دعا کوم چې ډیره پیسې وګټې ډیر ښه پیش میریم اوس قسم میکنم خیر مرگ نمیخوایم زندگی میخوایم محترم و کورانیو صدا فهمیدی چی است صدای وقفه موتر میلیونر باز گفتم وقفه میلیونر موتر راغه پام وقت ما با اینجا به پایان میرسه محترم کورانیو بلش پیتا بلی اونی تا دا ما سره راځي سوال جواب کې مورجان هم راځي تر بلش په مو د لوی لوی قدرتونو پر بس پارمه الله مو ملشه